na pas. Hpel da kari shuru satele, belke de tul ohtanu, që sënga kushish kere de, që aga këm polisiani di ajit, ato gëtë ki, galate polisiani. Ako medan ular, da zuanan pati shini. Khatik se zamane mëkh ke o zaman përkal në agai këm, der actively që de, bella razim khabara pula, që PSF, un yo spontaneous movement او د دې نه مخکې هم دا کسې سپونټینیس موومنټ شوي دي اوس چې کوم دی دا پښتون لانګ مارچ موږ ګورو چې دا هم یو سپونټینیس د ځوانانو موومنټ دی نو په دې کې هم که موږ وګورو د دې پښتون لانګ مارچ هم که زور یې بورې نو دا بیکبون یې پی ایس ایف دی او یوت ارګنایزیشن دی د باچا خان پیروکار د دې بیکبون دی نو ستاسو چې کوم کنسرنس شو که ماته خو کوم ټاپک خولېدی دا ارګنایزیشنل پولیټیکل ارګنایزیشنز چې څنګه جوړېږي او څنګه سټارټ کېږي او څنګه سټرنګتن کولی شي نو تنظیمونه خو ډېر بل بل شان دي یو وي چې بالکل پروفټ دپاره کار کوي او هغې تنظیم کې سټاف وي او هغه پیډ وي د کسې موږ نان پروفټ ارګنایزیشنز کې ګورو نو هلته کې هم اکسې یو limited staff ہی او paid ہی so look dear volunteers ہی وہ سیاسی تنظیم چھے کمی نو آگے ہی زیادہ تر volunteers ہی طول چھے پکے ذمہ واریاں نے اخلی لکہ تاسو ہوئی چھے نو سلالے چھے نسو دا گئی وہ یو وجہ ہی چھے آگئی دے سیاسی تنظیم سارا لکہ اس پر یونیورسٹی آف پشاور کے بلا تنظیم ہونا دی تاسو پی ایس ایف سارا ولی ہے دے سو وجہ ہی ہے او وجه چې کوم دې تنظیم جوړې دوی نه هغه ایدیالوجي مقصد دی نو دې تنظیم ما مقصد چې کوم یې نو هغه خلق راغونډې اولنی سټپ دی بیا آئین لکه د پی ایس ایف خپل آئین دی تاسو ټول باغ ویلي نو آئین چې کوم دې تاسو ویلې دی آئین کې او منشور د پی ایس ایف په دې باندې څه ډیبیټس او ډیسکشنز شوي دي او که نه تاسو کې څومره یې دلته کې ناست چې کوم دې خپل تنظیم آئین نه خبرې چې د دې تنظیم آئین دا دی د دې ارګنایزیشن ځکه چې آئین کې دننه بیا هغه فریم ورک ورکوي یا هغه څه ورته لیمیټیشنز ومي ډسپلن او دا ټولې خبرې چې موږ به په کوم لارې ځو څه به زموږ مقصد وي او دا به موږ څنګه کوو نو د دې سټوډنټس ما خو په نور ملکونو کې هم دي لکه ساؤت افریقا مې سټډي کړم د هغې سټوډنټس موومنټ هم ډېر سټرانګ و خو کمزوري چې کومه وه نو هغه ویک ارګنایزیشنل سټرکچر او دا موږ ګورو چې پی ایس ایف هم اراده یې ډېره سټرانګ ده آئین یې هم شته دی منشور یې هم شته دی ورسره تکړه ځوانان هم شته پوه ځوانان شته دی خو هغه کمزوری چې کومه ده نو هغه دا دي چې ارګنایزیشنل سټرکچر باندې دومره کار ونشي اوس یو والنټري ارګنایزیشن کې لیډرشپ څنګه لکه پولیټیکل ارګنایزیشنز کې الیکشنز کیږي په هغې کې رابطې کیږي ممبرشپ کیږي دا ټولې خبرې او دې دپاره ډېر زیات کار پکار دی خو هغه څه موږ ګورو چې تنظیمونو کې د especially the PSF شو دغه شو نو آی که دومره زیات په دې سیس توجه نه دی ورکړی شوی او بیا د هغې هغه لینک خپل پارټۍ سره ځکه چې یو خوا نه خو دا یو انډیپینډنټ اوټونومس ارګنایزیشن دی کنه په کې څوک لکه زوم نشم راتلی او تاسو ته دغه نشم ویلی چې دا به کوئ دا به نه کوئ دا به ستاسو تنظیم فیصله کوي که موږ نه تپوس کوئ نو موږ به راځو که ایڈوائزر تاسو تا دی ایڈوائز ضرورتی نو آئینا با ایڈوائز آلی یو ایڈوائزری خو انٹرفیرنس پہ اس لیول باندے نشی کے دے نو دی دے پارے یو سٹرونگ ارگنائزیشنل سٹرکچر دیر ضروری چکم زما پہ خیال دی پی ایس ایف کم مونگو گورو اوہ دی یس تاس پہ خبلا ہوئے پنزو سکال ہے تیر شرے آ مخکینی چکم مون آگئی دیر پہ کاروں کردے ایڈیولوجیکلی آگئی د له پښوم ورکړې د خټک سیب په شان دی د میا سیب په شان دی بشرانو د له ډېر دغه ورکړې زه خو چې یونیورسټي کې وم نو ښځو کې وم پ
PSF ډېر سترونګ او آی وخت کې به موږ کالجونو یونیورسيټیز کې به باقاعده یو ګروپ سو چې کوم به تلل او ښځو کې به هم هغه کار کو موبلایزیشن به کو ممبرشپ به کو خو اوور د ایرس PSF بالکل یو د الکانو ګروپ جوړ شو او هغه هم داسې چې هغه ته که چانه به ورته پوس کړو چې PSF څه کوي نو یې ویل چې PSF یا نارې وهي او یا درز غرب کوي هر یو کس به وایي ټیک دی آی وخت کې ماحول داسې جوړو چې لکه جمعیت طلبه بل څه کار نو وایلنس پله به تلل نو هغه به پرووکیشن کو هغه به پرووک کول او PSF به د هغې ریسپانس عکسې په وایلنس کې ورکو نو دا هم یو څو کسان دي او هغه تش نارې او کمانډو نارې رالیلې مونږ خو دا کله نه وو اورېدلي چې د PSF یا د امن عدم تشدد والا ایډیالوجي لرلو والا به د کمانډو خبرې کوي او دغه خبرې کوي نو دا نارې هم څه بل شان دي شوې په دې کې زما په خیال ښه ده چې ځوانانو دا محسوسه کړه چې مونږ خپل لږ دا ډایرکشن بیا ریویزټ کړو دا تاسو چې اوس ناست یې پنځوس کاله خپل دا سټرګل هم په دې کې ښه افرټس هم شوي دي او کمزوریانې ته هم ګورئ چې زموږ کمزوریانې څه شو په دې کې یو خبره کلیر کول پکار دي چې PSF خو لکه یونټس دي که نه هر کالج هر یونیورسټی کې یونټس دي او هلته نه دی هغې ممبرز راځي د هر یونیورسټي کالج دغه نه پښتونخوا کې بلا کالجونه دي بلا پرایویټ کالجونه دي او بلا پبلک یونیورسټیز او کالجز دي په دې کې څومره ممبرشپ شوی دی چرته د PSF سټرینګس دي او چرته ویکنسز دي دې ته به کتل غواړي چې هغه وګوري چې بهیي کوم ځایونو کې مونږ کمزوري یو بیا الیکشن یې څنګه ممبرشپ ډرایو څنګه کیږي او الیکشن یې څنګه کیږي ځکه چې یو پولیټیکل ارګنایزیشن بی دی الیکشنز نشي پاتې کېدی هلته کې که تاسو ډېر نامینیشنز پسې لاړ شئ دا یې کمزوري به کوي چې د ګراس روټس نه چې څو پورې ستاسو ممبر ستاسو الیکټ نه کړي نو ستاسو هغه لکه فور اني پولیټیکل لیول الیکشن ډېر ضروري دی او د الیکشنز ترانسپیرنسي ډېره ضروري ده مونږ ویدن our organizations that the elections na look there here go aw de yow waja dai che bahar che maidan to zo no aw mung sara opposition ideologies hi aghi khilaf su khuch khpal party ke dan na kaw no der zala da su shi che zulun zuluna khabat shi aw pa khpal malgaru ke da harashin de de parom yow tarika pakar da che election ke transparency sangai aw de na یا پستا هغه مسلې نه راځي ځکه چې جماعت اسلامي سره الیکشن کول اسان دي پی ټی آی سره الیکشن کول اسان دي خو خپل تنظیم دنه الیکشن کول دا ډیره ګرانه خبره ځکه چې خپل مرګرو ته ودریږي یو بل ته نو ډیر ځله کوشش دی چې کنسنسس وشي په دې کې که په کنسنسس باندې ټول اګری کوي نو ډیر ښه او اې د پاره بلا جرګې کیږي داسې کنسنسس نشي کېدی او سپیشلی چې لکه څنګه زموږ د پارټي ده نو مسلط کېدی څوک نشي چا باندې نو دا خو تنظیم کې چې کوم دین دا پروسس آف ارګنایزنګ چې څنګه کې یو PSF یو زور تنظیم دی خو لا که مونږ یو ګورو اوس نو دا خور ورته دا سي راټول نه دي څنګه چې دی اوبې د کې یو خو څنګه ما تاسو ته چې ارګنایزیشنل سټراکچر څومره سترونګ دی organizational structure خپل په میدان څومره سترونګ دی دې ته نه ګوري چې برنه به موږ تاسو آرډر ملاوي دې ته ګوري چې موږ خپل په میدان کې زموږ ممبر سره اوټریچ زموږ څنګه دی زموږ ممبرشپ ډرایو کې موږ سره څومره خلک دي چې بیا سخت وخت راشي نو پاکه تاسو په میدان کې ولاړی خو چې بیا ممبرشپ یې نو پی ټی آی سره لاړ شي د دې څه وجه ده دا څه وجه ده چې په سخت وخت کې ایکسپیکټیشنز دی PSF نډيري نو پروسس اف اورګنایزینګ بیا پلانینګ تاسو خپل تنظیم سازه او د دې پلان څومره په دې باندې کې نه یو خبرې کوي ځکه چې وداوت ا پلان اوس یو
ځوانانو راته وی موږ په اسلام آباد کې یو غټ پروګرام کوو او تاسو موږ ته وایئ چې کوم ځای به ښه وي. ما ورته مې د ځای نه مخکې خو اول تاسو خپل پریپریشن ته وګورئ، ګورئ تاسو څومره ورله کار وکړه، د هغې دپاره پلان څه دی. خلک جمع کول خو تش نه دي که نه، دې دپاره یو سوچ په کار دي، دغه په کار دی. نو که تاسو خپل په میدان څه پلانینګ نه یې کړي او که اواز وکړئ چې موږ یې کنوینشن سینټر کې کوو، نو وداؤټ پروګرام، وداؤټ موبلایزیشن دا بیا هغه نه کېږي. نو یو پلان ستاسو سره څه دی چې یو تنظیم اورګنایز شي، ممبرشپ یې وشي، الیکشنز یې وشي، اینه پس خپل ابجکټیوز خپل منشور مخکې کولو دپاره تاسو څه پلان لرئ د دې ابجکټیو سره. بیا ریسورسز به څنګه جنریټ کېږي، ځکه چې بې د دغه کوم نه کې موږ چې کلکټیولي خپل ریسورسز پول نه کړو نو اورګنایزیشنز نشي چلېدی. ټیک دی، دا ټول والنټري کار دی، خو والنټیرز به هم خپل څه چنده جمع کوي. که هغوی ته دا تنظیم امپورټنس لري نو هغوی به ضرور پای کې چنده کوي، زرګونو که نه نو د سل دوه سوه چنده به ضروري. بې چندې نشي کېدی، ځکه چې هغه نو هغه پی ایس ایف سره هغه میکانیزم شته دی، د هغې ترانسپیرنسي څه ده، ځکه چې ریسورسز تش دا نه دي چې ورګه زه به ورشم او د پارټۍ کې به څوک که داسې ښیي نو هغه نه به څه غواړم. لکه ایون چې تاسو هغه کلچرل پروګرامز کوي، هغې دپاره ډېر ښکلي پروګرامز پی ایس ایف کړي دي، خو پی ایس ایف سره تر آخري وخت پورې په یو یو ور باندې ځي او ناکینګ کوي چې موږ لکه زر روپۍ هم راکړئ او که پنځه زره راکړئ. نو ریسورسز امپورټنټ دي او ریسورسز جنریټ کول، یو خو ستاسو هیومن ریسورس او تاسو څنګه چینل کړو، او بل چې کوم فاینانشل ریسورسز دي یا ان کایند ریسورسز دي. خو که تاسو وګورئ د بچا خان ایجوکیشن فاونډیشن نام چې څنګه دی جنریټ کولو کوشش کوي او څنګه بیا ټولو خلک دی دپاره ایز والنټیرز کار کوي، دا هم لکه یو اورګنایزیشن سره که سکل نه وي او دغه نیم د څوک ورله بیا نه کوي. داسې هم کېدی شي چې هغه ورځ موږ دلته کې پرونه بله ورځ آسما جهانګیر له یو وړوکی ریفرنس و، نو څوک خلک وو چې لاړل د فري هال یې هم را دغه کو هر څه یې وکړل، خلک یې هم انوایټ کړل دغه هم وکړل. د دې دپاره ریسورسفل کېدل هم ضرورت، کنکشنز هم یونیورسټي کې دننه بله ریسورسز دي چې موږ څنګه استعمالولی شو. ضروري خو نه دی چې بهر به کوو، یونیورسټي کې هالز دي دغه دي. موږ د مشال خان کیس کې وکتل چې د پی ایس ایف ځوانان د یونیورسټي آف پشاور ای څومره ښکلی پروګرام اورګنایز کړ په لنډ تنګ وخت کې. که دا د هغې کلاریټي نه وه نو داسې ښکلی پروګرام ای نه شو. لکه اول ځل د پی ایس ایف نه چې زما زړه لږ اول خفه و چې د مشال خان کیس شو او خلکو وایي چې پی ایس ایف پکې انوالوډ و، نو ما یې چې دا خو لکه یو دومره امپورټنټ زمونږ د پارټۍ سره لینک اورګنایزیشن، لکه موږ ورته نرسري وو د سبا لیډرز، او هغوی دومره کنفیوز شي چې هغوی د ظلم او د دغه نن او انتها پسندی او دې کې فرق نشي کولی. یو طرف ته هغوی نارې لګوي چې موږ د عدم تشدد د باچا خان په لارې یو، موږ د ظلم او د انتها پسندی او ناانصافۍ خلاف ودرېږو، لکه اواز اوچته وو. او بل خوا هغوی جسټیفیکیشن پیدا کوي چې دا ځوان چې کوم د خپل د سټوډنټانو ملګری چې هغه مړولو له جسټیفیکیشنز پیدا کوي. نو دا خبرې چې کوم دي دا پی ایس ایف کې هغه کنفیوژن نه دی، دا زموږ سوسایټي کې کانټرډکشنز دي. او دا چې کوم زموږ ټول سوسایټي کې چې کوم طریقې سره دا انتها پسندي او د طالبنایزیشن هغه بوزولې یا دغه سیډز اچولی شوي دي، دا اثر په موږ ټولو شوی دی. او د دې خلاف یو خو د ریاست پالیسیانو خلاف ودرېدل، باچا خان خبره چې غر سره خو ډغرې نه شو وهلی که نه، ریاست چې پالیسیان یي نو خلاف
ودريدل داو يو لويا اغا بغوتا كولم بيرا لويا خبري خو چه رياسات شاتا دي انتها پسنده ودريگي نو بيا ديرا گرانشي تنظيمونو تا چه داي خلاف ودريگي نو رياسات خلاف دا غري سوك نوهي خو لاري باچا خان خبرا چه لار رو باسي زانتا او اغي دي پارا چه سو پوري ديبیٹس او ڈسکشنز نکيگي پلو کې ډیبیټس او ډسکشنز نکېږي نو دکه بحالی چې کوم مردان کې وشو هغه څنګه په طریقې باندې ټول سټوډنټان یې دومره په اشتعال کې واچو چې هغه سټوډنټان چې کوم د باچا خان نوم لري هغه یې هم پکې شامل شي مقصد څه بل شو سټوډنټانو کې اشتعال واچو سټوډنټانو نه سوچ نه فکر ټول منډه کړې ده چې دا مونږ د اسلام او د کفر جنگ ده او په دې کې په مونږه د ټولو نه زیات ځان مسلمانی پروف کړو نو دا هغه پالیسیز دي چې کوم زموږ سوسایټي ټوټلی تباه کړې ده او په دې کې هغه ارګنایزیشنز اسپیشلی سټوډنټ ارګنایزیشنز چې کوم کولاو وایي چې مونږ انتها پسندې خلاف یو مونږ پلورلیست پالیټکس کوو یا مونږ سیکولر پالیټکس کوو نو هغه په ګوته کېږي او هغه ته بل دا دی چې د مشال خان دا کیس ګوره وړوکی کیس نه دی دا یو یونیورسټۍ کې دننه چې کوم د ولی خان په نوم جوړه شوې یونیورسټي ده او د ولی خان پوره سټرګل په ضد کې و ده دا ټول کار چې شوی دی نو په دې باندې خو پکار وو چې پی ایس ایف کلیئر وي خو پی ایس ایف کلیئر ځکه نه وه چې دایي ارګنایزیشنل سټرکچرز ټول ځایونو کې کمزوري دي په ولی خان یونیورسٹی کې هم او ارګنایزیشن کمزورې لکه ارګنایزیشن ارګنایزینګ سټیج کې خپل کې راته هم نه وي خو بیا ریاکشن چې ما وکړل چې یونیورسٹی او پېښور پاسې ده نور ټول غل نشو کولې خو د یونیورسٹی پېښور یونیورسٹی والا وایي چې موږ یو ریفرنس هم کوو او دا هم کوو په لنډ تم وخت کې یو داسې ایشو باندې ټول راغونډ کړل دا زما په خیال موږ له سټایل په کار دي او دا ډېر دې د پاره یو کریج او ګټس په کار دي ځکه چې یو طرف ته ملایانو خلکو مایندس جوړ کړي دي چې مشال خان سره چې څه وشو نو هی ډیزروڈ اټ او بیا هغې له دا لاره که نه کړي نو بیا خو ظلم دی خو که کړي بیا مرګ یې ټیکو لکه دا که موږ کلیئر نه یو په ایس حال کې هغه چې کوم سټپ وو هغه غلط و وایي ته غلط ویل ضروري و او دا موږ ته هم یو مشکل پیدا شو صرف پی ایس ایف ته نه دا موږ ته په خپل پارټۍ کې دننه او تنظیم کې دننه هم داسې دغه وشو خو فورچونیټلي دا ښه وه چې اسفندیار خان ډېر کلیئرلي خپل پوزیشن کلیئر کړ او بیا ټول پابند شلل او هغه یې ډېره غټه خبره دا وکړه چې که په دې کې زما خپل زوی ومي نو هغه لکه د ایس سمپاتیز دغه نه دی نو دومره لویه خبره چې د پاټۍ یو مشر وکړي دا د شوکۍ چې پاټۍ کې دننه هغه کلیرټي په لیډرشپ کې شته دی دا کنفیوژن نشته دا که په رنکس اینډ فایل کې راغلي نو هغه هغه خلکو کې راغلي چې کوم یا خو پوره پوهه یې نشته یا صرف سیاست دې دپاره کوي چې د دې نه بس چوکۍ یا دغه ملاوي سیاست یا سټرګل چې کوم دی د دې دا مطلب نه دی چې بس مونږ یو پوزیشن آف پاور کې راشو پاور سره اختیار هم ضرورت دی او پاکستان کې تاسو وکتل چې آی د پاره سټرګل پکار دی مونږ چې کوم سیاست کړی دی نو د اختیار سیاست کړی دی مونږ لکه صرف دا نه ده چې بس یو دغه نو هغه خلک یا چې دا پارټیانو کې لوی پارټیانو کې دا کیږي چې خلک د بل ایدئولوژي نه راشي نو هغې ته هم لږ وخت لري خو د پی ایس ایف نه راوتي کس نه دا موږ تمه نشو کولی او مردانه یې کې لږ ډېر داسې فکر وشو چې د پی ایس ایف نه راوتي کسانو هم سپورټ کړی نو دا بیا یو فکر خبره ده او په دې باندې پکار دي چې پی ایس ایف بلا سیټنګس کوي ایمرجنسي سیټنګس کوي تش دا وینا چې یا غلط یا دغه دا خو ښه ده چې مشر یو سټینډ واغسته خو دا سټینډ په کار وو چې پی ایس ایف لیډ کړو این وای او پې کلیئر وه خو پی ایس ایف کې دننه داسې ما ته میسیجز راغلل چې دا تاسو پلیز مه اوچتوئ او دا الک موږ سره هم ملې وکړئ
واحد بيسب سوانان جماعتي جدار ديره حساسه معامله ده تاسو ديكي مرازي ما ورتوي شي حساسه معامله خو ديره ده زكه تيو زوان زوانان مرق بكم ده انه حساسه خدا يو ظلم شبده نو عايزه خو بيوجتو او ما تصوير دي سريتو باي سارة اچونيو چه كم مشال خان ما سارة شير شدو او باي بانده دي روي چه بي اس اف سارة ملين کوي نو دازو من دي خبل بي اس اف زوان آنو ما تولي نو بي اس اف لاي وقت ما اكسپیکٹیشنزو چه کنفیوشن هر وقت رات لیشی اوگنائزیشنز کی چه اوگنائزیشنز سٹرونگ نی ده اغای سیٹ اپ کی اغا سی زور نی نو ای کی کنفیوژن رات لشی د بار نه خلق دی ام کنفیوز کول شی سو کی په یرو لشی او کنفیوز کول شی خو دی وخت ته ځوانانو له پکارو چې سټینګز یې کړی د پوې ځوانان پکارو ایمرجنسی اورګنایزیشنل سټینګز چې او ای کی یو خو مرکز کې شوه او د ای حال خو هم بیا کتل چې کومینس کې بیا زنه و او درېدلې نو بیا داسیو چې دې خولي خبرې پکې وشلې خو چې بیا درس رب او ځوانانو چې په سوري شروع کړې نو ای بیا دا نه کتلې چې دلته یا څوک مشر ناسته یا کشر ناسته یا دغه ناسته نو ډیسپلین از انادر فاکټر ان اورګنایزیشنل اورګنایزیشن سترنثن کولی نو بیا ای کې او ډیسپلین دې چرته نه راځي اده پاور نه او پوزیشن نه راځي آدھے آئین دننا او دے منشور نرازی ڈسپلن دینا نرازی چا سر ڈنڈا سن را گٹا دا ڈسپلن ستا دے آئیڈیالوجی او دے دغا نرازی او آتا سو سنگا نو آدھے وقت کے گرے مونٹول کافی پریشان شو پکی میانس کے ذر آل لما نو ما کوشش ہوکا چی کام ڈاون او مشران میں امراوست لے چی ستا سو خبر او آور نو آغا کمیونکیشن چکم دین that is another factor in a strengthening organization. Yo khpaluki organization o yo stasu chikam laka partai sara de partai tanzimu no sara kam communication de asumra khake deshi. Saka che aami wak ki maata lage del che mistrust om dero yo bel khabri ta wak om nake khuda او مشرانم پکې تاسو یو ځای ته اړتیا لري خبرې ٹھیک شو نو دې وخت ته زما په خیال دی چې کمیونیکیشن دا لینکیجز و څنګه دا نه چې دا پروګرام ټو پروګرام دی دا نه چې دا صرف سیلفی سره چې به مونږ ملاو شو نو هر یو کس وایي چې زه به جدا سیلفی یالم هغه وخت دې خبرو کولو هغه وخت چې خپلو کې مونږ کینو هغه وخت سیلفیز نی هغه وخت دا غنی نو هغه وخت مزایه کوي خپل تاسو خو زمونږه لکه استرینت یې ځوانان خو د هرې پارټۍ یو استرینت دی او هغه چې پوهه ځوانان یې نو ایبه الله پوهه کیږي چې هغه په زور راشي او میا سه 15 منټه ملاوي کې ورسره کینی او خبره وکړي دا هو کیږي نو دا دیس از ویری امپورټنت چې خپل کمیونیکیشن لینکس مو کولا وساتو او ګیلی هم ټیک دی افغان بونکی السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم ویلکم بندر راست اس کی ہے یہ اس کو سٹرنگ تا رابط تو مونږه چې کوم خبره کوم عادی چې د اورګنایزیشنل سټراکچرز لکه دا څنګه سترنګن کې دی شي او اورګنایزیشنز بیس پر څه جوړي دا غي مین بیس او چې پای پویا نه نو اورګنایزیشن کله د شي سترنګن کې دی او د اورګنایزیشن بیس ایدیالوجي او ستا اینو منشوري چې کوم باندې کاروم کیږي او کانسټنټلی ریویو کیږي اورګنایزیشنز کا ریویو کوي نه نو کانسټیټیوشنز لیوینګ ډاکومنټس پای باندې په کار دي چې کانسټنټلی خبروم کیږي او دوام کیږي او که په دې باندې خبره نه کیږي دا ایديولوژیکل کنفیوژن چې کوم دی دا به بیا هی ځکه چې خبره پې نه کیږي خلک وایي بس منشور جوړ شو مشرانو جوړ کړی دی دیوان کور خبرې ضرورت نشته په دې باندې خبرې ضرورت دي ځکه چې نوی نوی ممبرز راځي نوی دغه راځي هغه سره
پای باندې د بیت ضرورت دی strategies اون کتلی لکه ګوره یو کارو شو په پنجاب یونیورسيټي کې د سټوډنټس strategy ډیر امپورټنت دی چې کته خپل غږ اوچتو یا په یو شو باندې د strategy بسیداري کله کله مون په دې سوچونو کړو نو کله کو spontaneously سوچو یا نه سجو شي خو strategies په کاری چی د تاسو ته یادی پنجاب یونیورسيټي یو کلچرل دغه کړه پښتون کلچرل آی کې دا ټول بلوچو دغه هغه نو پیدا جمعیت طلبه ګوره دا د هغې ایډیالوجي خو بل شان دی که نه هغې ته خو دا هر څه چې دا کېږي دا لګي چې په ضد د اسلام دی او کفر دی دا د هغې ایډیالوجي ده هغې فالو کوي د هغې خپل عین دی دلته کې هغې رالل او هر څه یې ډسټرپټ کړه چې کوم ټیپیکلي خو دایي چې سټوډنټس یونینز یا اورګنایزیشنز خپل خپل ایډیالوجیز یې او په خپل ډیبیټس کوي په کلاو میدان کې په پاکستان کې خو ما تاسو ته چې هغه ماحول ختم کړی شوی دی د ډیبیټ ماحول یې ختم کړی دی او ځوانان نه په کلاس روم کې ډیبیټ کولی شي او نه بهر کولی شي او که تپوس کې نو ټیچران یې هم درته یو عکسې خبره کوي چې کوم د سټیټ یو نریټیو به په کې باندې ووځي نو مونږ خپلو کې یو ډسکشن وکړ ځکه چې ځوانان ډېر غوسه وو او چا وی چې دا دا داسې هغه خبرې هم ما خو اول ځل اورېدلې چې دا مخ به په سوک دا کوږ مخ به په سوک سمېږي او که چا څه وي او چا څه وي داسې وایلنټ چې دا دی ته خول غواړي او دا دا پنجابیان پنجابي اسلامک یونیور دا اصل یې جمعیت طلبه دی بې د درز غرب نه نه پوهېږي او دی سره به دکه کول او زما دا دغه و چې دا ستراتیجي غلطه ده په دې باندې مزه وایلنس په وایلنس نه دغه کېږي هغې زور باله یي چې ستاسو نو مونږ ته اتڼ خبره مونږ وایي چې هغې کوم څیز خلاف راوتي تاسو یې د کوم څیز نه منع کړئ هغه خو کلچرل هغه نه یې منع کړی وایي نو زما سجیشن دا و چې تاسو هر کالج یونیورسيټي کې اتڼ وکړئ او دا پروټیسټ پیسفلی بټ ود ا لوټ اف دغه خلق راجم کوي هغه یو داسې موومنټ ته جوړ شو ورې دلته کې پېښار یونیورسيټي کې یو ضرور پروټیسټ شوی و د هغې هغه پرې سختې خبرې پکې شوې وې خو چې بیا د اتڼ دا پروسس شروع شو چې کراچۍ نه چې چېرته نه هم اورېدلل نو ځوانان راوتلل او هغې ښایسته اتڼ کوو اعتباد کې او ټول خلک ورسره شامل شو نو د هغه یا اواز یې واورېده چې دا څه شوي دا ولې شوي او ټولو یې چې دا غلط شوي دي او جمعیت طلبه یې لږ شانتې په بیک فوټ کړه ټیک شو نو خپل ستراتیجیز هر وخت یې به عکه ستراتیجي کار نه راځي خو دې خبرې ته یاد وساتئ چې ستاسو تنظیم په کوم دغه باندې جوړ شوی دی د دې ایډیالوجي څه ده هغه خبره مه هېروئ چې باچا خان دومره غټ لکه انګریز خلاف او بیا د پاکستانی اسټابلیشمنت خلاف تشدد په لاله نړ او بیا یې نن خلک مني چې د هغه هغه ټول فلسفي او دغه ټیکو نو موږ ولې دومره زر دا خپله خبره پرېږدو او د بل خبرې باندې یا د بل په پلاتفورم راشو او موږ دې وویل چې نه اوس دا هم کنفیوژن دی چې موږ له پکار دي ریلیجیس پلاتفورم یوز کړو موږ له پکار دي چې د بد رد او د کنځلو پلاتفورم یوز کړو دا زموږ سیاست اړونه دی نو زموږ تنظیم به بیا کله نه سمېږي کله به نه جوړېږي زموږ د ډیبیټس دغه دی نو ستراتیجیز بیا داسې پورئ چې کوم کې تاسو ته پته یي چې دا زموږ آیین او منشور سره په کانفلیکټ کې خو نه دی غصه خو ټول له راځي وره ماله به تاسو نه زیاته غصه راځي خو د عینه غصې نه صرف آی کین اونلي برن مایسلف آی بل بنده ته دومره نقصان نه شم رسولی خو که مونږ خپل ستراتیجیز داسې وکړو چې کوم نه زمونږ دا خبره خلکو ته او دا اوس مونږ بیا ریسنټلی د پښتون لانګ مارچ کې وکتل چې آی سره د ګټ ګټ نه خلک ولې شامل شول یو خوا یې کې کلاریټي وه
دا غا کلاریټی نو بیا هغه کې کارجو ګره مون ډیر به کلیر یو خو مون کې ډیر خلک داسې دي چې اول بزانی او بیا بل سوچ کوي نو هغه هغه کې کلاریټی نو هغه کې ریسک اغستو کارجو چې کله تاسو دا غا چیلنج کوي دومره لوی سیاست کوي چې دومره غټ لکه دغه فلسفي په سیمونګل او بیا مونږه استابلیشمنت چیلنج کو مونږه یو سیکولر پلورالیست پالیټکس کو نه دا بار خو ډیر کارج ضرورت دا آسان کار نه دی آسان کار خدا دې چې اسټیټډ نریټیو مونږه فالو کو اگر اس دلته دی روس یو کونسل جنرالي اونری کولاو کړی دی زایت الله روتیر آریان اشلم چه آریو کس التکی ناستو زور که زمونگا بیوروکرات ده که فوجی جرنیل ده که ارسو ده آغای ناستو او دا سی اکول چه لکم دا روسوس مسلمان ده او روس سر دا هر سر نو آغای وقت چه کلا مونگا ویچ ده جنگونو که مبریوز ده نو مونگا خو زمون مشرانه تا خو تریترز ہوئی ده کفر فتوی پیرالی نو زمان خیال داده چه آغای آی وقت کم بخبل زای ٹیکو ننم بخبل زای ٹیک دی او که دا کنفیوژن دین دا صرف دا کمیونکیشن گیپس دی او زمان دا خبل که دیشی سٹراتیجیز دا غکی نو فائنلی ترانسپیرنسی زمان دینا پس تاستا با مکر اکوم دکا چه زمان خیال ارگنیزیشنل behavior or culture is very important. Let me turn it. Hello? Jee, Assalamu alaikum. Ha ha, singe, it also did that. Rogani said, so what is the phone? Oh, wow, so the after you all, that came second here. Sorry. Transparency خپل دې پروسسس کې هغه دې زوري ګره خدای چې ندیم هم راغې ډېر ښه کار کوي پنجاب نه مونږ ډېر سيز د کولی شو ځکه چې پنجاب کې سټوډنټ پالیټکس سکول ډېر ګران کار عوام د سیکولر چې څنګه ماته ستو دیموکراتیک او پلورالیست پالیټکس دا ګران خبره ده خو دې خپل یو دغه جوړ کړی دی زه د دې یو پروګرام ته لاړم او ډېر ښکلی پروګرام مو په فاټا باندې ایشوز باندې پالیټکس کوي راوندې د پښتنو ایشوز باندې د اپریسډ قومونو ایشوز باندې نو په فاټا باندې هم ډېر ښکلی پروګرام یو کړو خو ما ته فون راغی چې دا تاسو ولې لاړې ښه خبره وه د فاټا د پی ایس ایف ځوانان سینټرل کمیټې کې دومره چې دغه یي چې هغه کوېسچن کولی شي دا ښه خبره ده هغه مانا د سنټرل پی ایس ایف چې کوم لیډر شو هغه ما ته فون وکړ چې تاسو ولې تللي ما ته ما ته پوښتنه دا ځوانان چیرته وایي نو زه زما یې که ما خام وایي نو ما ولې تاسو سره خبره نه وکړي ما ما ته خو د پی ایس ایف الیکټډ د پنجاب خلکو انویټیشن راکړ او زه راغلم نه دا خو به مونږ درته راکړو د پی ایس ایف سنټرل لیډرشپ الیکټډ لیډرشپ د پارټي سنټرل لیډرشپ راغوته ما بیا تاسو وکړئ چې زموږ جنرال سیکرټری میاسي کوم راغلی ده نو ایسر دا خبره سپینه کوي زه خو آیل گو اني وير په دا کې خو دا یو انسټیټیوشنل اورګنایزیشنل ویکنس هایلایټ کوي ٹھیک شو اوس هغه اورګنایزیشنل ویکنس و تاسو ځکه چې دا ټول فورمز امپورټنت دي ټول الیکټډ فورمز دي او هغه کې اغه چې کوم ماته وسه چې عین تاسو سوي سټراکچر تاسو سوي اغه باندې کتل ځکه چې ضروری دی چې هغه په کانفیډنس کې وو او هغه کوم یې وایي کوم نو ډیر ښه به ٹھیک شو ایله په کارو چې راغلی وو په دې دغه کې او یو سو په کې وو د سنټرل لیډرز خو اټ پوینټډ ټو ان اورګنایزیشنل ویکنس د پی ایس ایف چې کوم باندې په کارو چې پی ایس ایف بیا کې ناستله او خپل کې ما خو کوشش وکړ چې دا دواړه یو بل سره یو ځای کړم خو دا حکم خو
لك ما تولا جيدا چه ما نزورو باسلو چه طبع لتلي بكارو چه خبلو كده خبرهم ستل کروا چه بای دا سنگ بمونگا سنترل پارتای لیدر سنگ راولو انوائو بسنگ انوائت کو بل بسنگ انوائت کو دا طول چه کم دین دا بکار دی چه تاسو خبل اورگنائزیشن کدا سیزونا ستل دی نو دیز آر ا فیو تینگز چه زما بخل زما یو اورگنائزیشن سترینتن کولو دا پارا دیر ضروری او دغه چې کوم دی نو چې کلاریټي کمټمنټ او کنوکشن چې دا تاسو کوي دې ته موږ ورای چې پی ټی آی اوس دا شروع کړی نو موږ هم دا شروع کړو یو ویل هاف یور اون پلیټ فارم یوز دات او هغه نورو په خپل ایدیالوجي کې ډیبیټ وته دا ډیبیټس په کار دي چې تاسو کوي یونیورسيټیز کې د بل فکر خلکو سره هم ډیبیټس په کار دي که چې زه ورنه ده چې هر خبره مونږ کوم او ار یو دی هغه ایکسپټ کوي حکومت مونږ بل سره کینو او آرګومنت سره ډیبیټ کوو نو الګو زموږ خبره ځای نیسي نو بیسیکلی دا یو سو پوینټس دي چې کوم تاسو سره ما شیر کوم او آی'ډ لایک ټو ناو هیر فرام یو که څه کوېسچنز یې دا غي نو هغه تاسو باندې تاسو کوي خو دا دې چې تاسو خپل ایکسپیرینسز لک شیر کوي په اورګنایزیشنل سترینګثنینګ کې پلان زوم څه دي ځکه چې پنځو سکالا ان زو سکاله از ا ګډ انف 10 او دا وینا چې لکه مونږه تاسو کلاس نه کیدی نو دا سي تاسو خپل لیډرز کافی خدي مطلب سټوډنټ لیډرز وکینی او په لوکي او په تاسو ته بیا د بهر نه پکاري تاسو به ریکوست کوی ٹھیک شو دا سي باندې چې خلک تبو وی نازلی دی او ای ور ازو بچ نو پکار دي چې زموږ د انګیجمنت ډیر زیات دي او ډیر زیات انټرفیرنس هم کوي چای بیا درته وای چې دا پروګرام ولې وکاو داسې وکړ نو که په ټاکه دا کار نه دی چې هغه تاسو ته وای چې تاسو سټڈی سرکل وکړ کوو نه یا تاسو خپل کې ډیبیټ سوکړل کوو نه یا تاسو ممبرشپ څنګه وکړ پارٹی خلک راځي او تاسو کچې ورته موږ سره کېنه نو کې به کوی چې نه دس وی کین هانډل اور سیلف نو پکې پارٹی تاسو سره د ایڈوایسری رول دی او هغه تاسو به advice sikawai advice of the kasinawak tas wai che kam advice on pakarte nur pakarte che psf khpal aina o manshur bande chali khpal stretch structures strengthen kai wo universities ke colleges ke tool units ke o da wase dar te yo zal bia wam har zal wam o zrubi study shu de pukhtane zwanan ya zamun pashant siyasat mukh ke nishitle چه سو خزولا بکی زینی او مخ که وو بی اس اف که دیر و تاسو خو دیر پویا زوانانی مخ که خوبا داسی دوم را اپچونیتیز هم ده کمیونیکیشن نو او ما تا یاد دی چه سم را کار بکی ده ده یونیورسٹی که اتلیس یونیورسٹی او پشار که ما کتل چه ده هر پاٹه هر سوچ والا که دان انیسا زیر ما سنگ پیجان دره چه آبا پا گوستلو گرزیده دکه سي دي پي اس اف چې کوم ليډرز وومن ليډرز ايو په هوستل وګرځېدل په کالجونو وګرځېدل خلکو سره به میټینګز کول نو دا سي به خزي ممبرز راوستي تاسو سره اوس سوق دا سي دي دا هم نشته دي چې کوم زی او تاسو له ممبرشپ درایوز کوي دا هم تاسو نه هو چې د وومنز کالجز ته به تاسو سي خوالته خو به سوق کی کنه چې کوم تاسو له کار کوي نو هغه به ستاسو سلیک ډیر موټیویشن موبلایزیشن په خزو کې کوي نو کیږي نو اوس وخت دا سه و چې خزو به هم سوچ کوو چې د پیس پیسات کې بس درز غرمته او دغه ته نو څه نشته دې نه براتل خو ما کتلې دي چې پیسات سره به ټول نه سترونګست نن کله د یونیورسيټي وایس چانسلر د سو عبد اجازه کومه دا خو د پیس نو جهان دی به دومره کار کو چې ټول وخت به بزی و نو دا هم دی پی اس اف نه راوتی لک شانتی خزو پختانه و ای لکه خز اغا لکلیو یو پختون رساله که چه دی پختانو خزو بل دشمن نیشته بس خپل دا پختانه ای دشمن آندی تیک شو مون بخپل مایندز اوپن کو او دی دی پاره دا طول سترگل چکم دی باچا خانونو آغا دی دی پاره و چه مون دی tribalism knows mung de patriarchy chikam da ya da patriarchal da de knows
نو بكارتي چې تاسو په شان ځوانان ته هر وخت دا دی یادولو خبره ني بكارتي چې تاسو ځان سره چې د موبلایزیشن کې کار وکړي ندیم خو په خپل پروګرامز کې اټلیست ما کتلې چې کافي ډېر ښځې راغلې وې هغه کې او ښه ای داسې نه وې چې اسې ناستې وې ای کافي انګیجډ وې ای ټول سیسکي نو دا دغه ته ستاسو په څوک څه کوېسچنز کول غواړي یا څه خپل observations he asked for what you share with me. So then you point to the Kushrabi with the strategy of the Kira, the Atan Kabar Chimoa. Mother Sakhaldi, ما د پاپو څخه خبره نشته چې ستراتیجی ډیر زیاته پالیټکس چې کوم دی را پیو مطلب پالیټکس از الویز ستراتیجیک ستراتیجی پکې نه نو پالیټکس به نه خو دا د دې اتر مال د یو یو کلچرل سپیس کریټ کولو لکه زه دا موږ دا خبره کو چې اسلامي جمعیت ته طلبه چې دا یو دهشتګرد تنظیم دی لیکن شک نه لیکن یو خبره دا یو حقیقت چې موږ نه بیانو چې دا یو منظم تنظیم دی اغه مسلسل سیاست کوي اګه پافس کی یو اسلامي جمعیت طلبه یا د جماعت اسلامي کا سناس پافس کیم کی په جماعت کیم کی ک کرکټ لوبي ته تل یال کیم کی موږ ارزه سیاست نه کوو د دوی په مقابله کې چې موږ کم خلک یو یا پرون ما دا خبره کړې و چې کم خلک د دې اسلامي جمعیت طلبه خلاف ولاړ په میدان کې دا اتن پروګرام چې کم خلک ګډون پکې کې شرکت کوي راځي ام دا خلق د دې سیاست چې ضد جماعت اسلامي سیاست دی د دې سرګرمي وتري زنګر چې اسلامي جمعیت طلبه رنګ منظم تنظیم دومره زیات پینټریشن په ټول په تعلیمي ادارو کې د دې مقابله مو په تړونو کولای شو ها اتن دې استراتیجی برخه ضرور وي چې مطلب ته ټول کار کې پاکي دی واتن وي سیمینار دی وي مشاعره دی وي میوزیک دی وي اتن دی وي لیکن دا هغه کوم شی وو هم ولیدل چې هغه کې آی جی کې ټول هغه خلک چې ان ډایرکټلی بیرته هم دا هغه ملګری دي د اسلامي جمعیت طلبه په ګټه تمامي یا داسې ووایو چې هغه خلک چې کوم دي هغه دا اتن ولک څه شو نه چې په هفته کې یو ځل چې دی بیا د غسره ملاوي کې له جرامې سره آیا هغه ملیټ کولی دی اتن ولک او هغه داسې کوچی مطلب دا موږ دا دغه چې دی ماتولای شو د دې جمعیت رنګ سیاست هغه په څه باندې په اتنونو باندې یا په دغه رنګ کارونو باندې او هغه دا ته پته ده چې هغه کیپیټل چې کوم دی کلچرل کیپیټل هغه د دا او بچا په لاس کې که موږ پولیټیسایز کولای شو که موږ اتن پولیټیسایز کولای شو خو ګوډ که اتن موږ دی پولیټیسایز کوي دیتا بیا بچ هغه ځکه او د دې ټیپیکل اگزامپل د ټول ملګرو ته پر د کای دی زمینو ستیا آتا اتن چې دې سیاست وکړو اوس یو څوک راځي مطلب د پی ایس ایف والا راځي موږ سټرایک کړو دوی راځي سولیډریټی د پارا راځي او سټوډنټس باندې وروي چې تبه ټوپې ورځي راځي راځي لکه څه اوس پی ایس ایف مګر اعظم تاسو سره ودرې کوم وای نه ته د سیاست خبره نه اتن راځي نو دا کې لږ باریکی شته دا بالکل آی اګری وذ یو ګورې دا څنګه چې سټراتیجی یو خو مونږه اسلامي جمعیت طلبه چې کوم دی نو یو خو هغه منظم خو ضرور دی هغه فاشست تنظیم دی فاشست تنظیمونه جنرلي کافي اورګنایز دي او هلته پوره د سټیټ سپورټ هم دی دلته کې زمونږ دا لږ شان دی دا مونږ چې نن خبرې هم کوو د دې دکه دی چې زمونږ خپلو کې کمیونیکیشن او کلاریټي کمزوري ځکه شي چې د سټیټ سوسایټي کې چې کوم نریټیو سپریډ کړی دی ایا سات په مونږ ټول شوی دی او دې لپاره مونږ هغه خپلو کې دا ډیبیټس نور زیاتو چې دا کلاریټی راشي چې کلاریټی نه نو مونږ به هغه خپل ستراتیجی په خپله فیل کوو دا خبره ټیک ده خو آی وخت کې د پاسېدل او اسلامي جمعیت طلبه په ضد کې لکه ما ته یاد دي چې زه دې پاټۍ ته ما ډیسایډ کړ چې زه راځم خټک سیب دي او مونږ ټول یو ځای راغلي یو خټک سیب خو سیکنډ ټایم خو زه چې راتلم نو ما آی وخت کې د ایم ایم ای حکومتو
او هغه بان کړو یو سلف سنسرشپ هم جوړ شي ځکه چې د اسلام نوم کته واخلي یا دغه مونږ په ځان هم یو سنسرشپ کوو نو ما ورته چې زه خو به راشم جوین کوم خو ما له به ام ام ای دا میوزیک او هر څه بند کړي دي نو چې زه راځم نو ما له به ویلکم تاسو وت فل میوزیک او دغه کوي ټیک شو او آی مست ګیو ایټ ټو د پارټي چې هغه بیا سردار علم او هارون باچا راغوښتي او وت ګوډ فوک میوزیک او ګوډ میوزیک دا سره زما پارټۍ کې شمولیت کړی It was a message to tell MMA چې تاسو به نه یې چې مونږ ته به وایې چې مونږ به څه کوو څه به نه کوو هغه اټیک په پنجاب یونیورسټي کې په هغه سټوډنټس د نوروز راز وکړ هغه خلاف ودرېدل د هغې په ضد کې دغه ستراتیجي کېدای شوه خو کلاریټي چې نه نو بیا اټ کین بی هایجک ګوره دا پښتون لانګ مارچ څه چې دا توم چې دې کې کلاریټي وه دی کې کمټمنټ وو دی کې کنوکشن وو دی کې کریج خلکو کې وو نو دا دومره په اسانه نه هایجک کېدله ګوره کوشش هر رس کېده سحر ماخام بل دا دی چې هغه کمیټیز جوړ کړي او هغه کمیټیز سره به خبره کېدله او هغه به ټول رس خپلو کې کمیونیکیشن دا تنظیمي ایشوز او چیلنجز به ډسکس کول نو که کلاریټي نه وي هغه کوم زه تاسو ته هم چې خپل آینه او منشور باندې به تاسو ځای کړه تاسو به د دې نه نه صحیح اوس لکه د ان پي چینی او د سیکولر ډیموکراتیک په ځای ټوله ورځ دغه خبره کوي یعنې چې د عمران خان د پالیټکس یا د جمعیت علما اسلام پالیټکس نه موټیویټېډ دیټ مینس چې موږ خپل هغه منشور او دغه شاته پاتې کړه نو ستاسو به هم هغه دغه ضروري خو کلاریټي از امپورټنټ ستراتیجیز به بدلېږي خو ستراتیجیز شوډ اولویز بي ات لیست چې پی ایس ایف کوي چې هغه نان وایلنټ لکه ریزیسټنس can be very strong non violent resistance can be strong da mundo ko kawon chi nishi keden da matlab ye mun pal tuna philosophy negate ko chi mun go chi na nishi kede resistance dips mun go katla chi kala non violent is ka chi draz grab ko asan kar de kana adi kamzor re bacha khan khabar hai kamzori ka da non violent arka kas ko chi de cha conviction No, you have to be to come strategy um tau da ba tasu pa khala decide kul che kama strategy tau sara work kai aur kama ne kai kam wa kama strategy work kai aur that has to also come kala ba seminars kai aur kala ba workshop us de mashal khan case ke tasu bilkul initiative tika rase aur delta ki university of peshawar aur aga wa zarurat us psf de lead ki aur psf khamoshi na wa pakar ji د هغه وخت کې هغه ستراتیجی و چې یو څو مشران هم راغوښتل په خپل کې ناستې او پای باندې هم خبره په دې ستراتیجیز یو ویل هاف ټو ورک اوت که چېرته اډوایس ضرورت نه اوبه پاتې ده درته اډوایس راکې ټیک نو نو څه پوینټ مشال دا پروګرام چې فورم ورکړه د دې شوکا زمې له شمې دا وی وی دا چې یو خبره تاسو وکړه دا ما هم خپل هم په دې باندې لږ یو د دې خبره وکړم بیا ګورئ آی وخت کې زه د کټرسوم چې د کمیونیکیشن دا ګپ په اورګنایزیشنز فل کوي کمیونیکیشن ګپ او ستاسو خپل اورګنایزیشن کې دنه ګپ او دې لپاره او شو کوزس او دا وینه پس چې بیا سر په مرکز کې وشل نو هغه هم ټول کتلې ما خو تاسو وایي چې آی وخت کې که زه مینس کې نه راتلم نو پته نشته چې هغه څه شوي ټیک شو او هغه وخت کې ماته لګېدل چې نه ډسپلن شته دی اورګنایزیشن کې نه کمیونیکیشن شته او دواړو سایډس ته ریجیډیټي وه دواړو طرفو ته لږه ریجیډیټي وه او آواز دومره تیز و چې هغې کې خبره نه شل کېد نو دا ما تاسو چې دا د اورګنایزیشن هغه کمزوري او کمیونیکیشن ګپس شو کوي هغه خ پروګرام ته شو کوز نو پکارشه ا ډېر خ انیشیټیو
پای کې زما په خیال د کمیونیکیشن ګپ ته لاسه کېدای شي چې دا چې وي نو یو هاف ټو سی چې دا ستاسو کمیونیکیشن چینلز په څنګه وي ځکه چې هر یو کس کوشش کوي چې د بل نه مخکې شي داسې هم نشي کېدی آر ډسپلن هاز ټو بی دیر زه تاسو ته ما ووایم چې پولیټیکل آرګنایزیشنز آر جنرلی والنټري آرګنایزیشنز آی کې والنټیئرز باندې نو هغه یې دپاره کلاریټي نور هم ضروري دی آی د خپل آئین سره او منشور سره باندې کلاریټي خپل سټرکچر کې دننه ډسپلن نور زیات ضروري کېږي پاټۍ خو زه دې وخت لکه د پاټۍ اډوایزر چې څوک دی په کارو چې هغه کېناستلی او دا تاسو ته ستاسو دا جواب خو پاټۍ یو خبرې باندې ډېر کلیئر دی چې